دلته په روزګان کې د حکومت له لوري د شپږو غیر اماراتي مؤسسو د مرستو یو کمیټه جوړه سوې څو د پیښو ځپلو سره اوږدمهاله او پر وخت مرستې ترسره کړي. د روزګان د اقتصاد ریاست او پیښو ته د چمتووالي ادارې مسؤلین وایي هڅه کوي چې ټولو پیښو ځپلو خلکو ته مرستې ورسوي او زیانمن او منفیات ځایونه ورغوي. خوراکي او غیر خوراکي توکو او د نقدي مرستو د توزیع لړۍ پیل شوه چې هغه د مختلفو مؤسساتو د خوا سره توزیع کیږي چې هغه لکه انټرساس دی چې په کورنۍ 5400 افغانۍ نقدي مرسته ورسره کوي او کیټونه ورکوي. دغه رقم د میډیر موسسې د خوا څخه هم دا مرسته ده چې میډیر هایجین کیټ ورکوي او دغه رقم د ویم د خوا څخه هم چې 3 کورنیو ته خیمې ورکوي او دغه رقم د اډنو موسسه ده چې فامیلي کیټ ورکوي او دغه رقم هوپا موسسه ده چې وړه دال بسکوټ او غوړي او مالګه د شی ورکوي. شیش ورسره کوو د دې سره هر څونه همکاري کوو او پر خلکو مې هم غږ کړی د مؤسساتو پر والا مې هم غږ کړی دی. نو کوشش د دې کوو چې دغه خلکو سره چې کوم خلک یې زیانمن کړي متضرر کړي دغه سره کومک پوره کوو. پر مؤسساتو والا هم په همغږۍ غږونه کړي دي د خلک مې راغوښتي دي نو د دې په هڅو باندې دغه هر علاقې ته موږ رسېدنه کړې. دا په داسې حال کې ده چې تازه د یادو مؤسسو په مرسته د روزګان په بېلابېلو سیمو کې له 6 پیښ ځپلو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې ترسره شوې. د پیښو له امله زیانمن شوي کورنۍ له اسلامي امارت او مرستندویو ادارو د دغو مرستو هرکلی کوي او وایي چې دا ډول مرستې کولی شي د دوی لومړنۍ اړتیاوې پوره کړي. سره نسوي کور ودان د شان راکړله نو بس کورونه مو د اوبو د ښې ایستلي او خونې رانړولې وې. حال دی وړه دي اروپۍ دي دغه ستنې نور سطلونه دي او پرشونه دي او شنه د سکولونه دي ټوله شان الله دې ونه زی شان ګرځي ډیر راکړه. څنګه خو دغه دي چې د دایمي موږ غواړو چې دغه مؤسساتو د خاصه ورور د ولس د مظلوم ولس سره ډیر زیات کومک وشي. خونې ونړېدې سرایونه مې ونړېدو او ډیر سخت تاوانونه راورسېدل. د دې خلکو کور ودان موږ ته ډیر سخت کومک راکړ. خدای دې وساکي موږ وساکو او ډیر ښه شیان پکښې دي د کور د محافظت مکمل شیان پکښې دي. د روزګان ولایتي مسؤلین ډاډ ورکوي چې د ټول ولایت په کچه به له پیښ ځپلو کورنیو سره مرستې ترسره کړي. احسان الله ولسمعلومید راډیو روزګان.